ها دا راته وای خوري چې هغه جان زوی دي څنګه دی؟ خوري جان خو ډېر تکړه شوی دی او ډېر غټ سړی ته وتی دی. ما سره د کور په کارونو کې مدد هم کوي، دکان راته سامان هم راوړي، نو ډېر هوښیار شوی دی خوري. ها زه ډېر ښه خوري چې ښه شوی دی. او خو یو وخت ډېر شیطان و، ویل چې اوس به هم شیطان یې، خو زه ښه دی چې ښه شوی دی، تا سره مدد هم کوي نو ډېره ښه ده. ښه خوري زه اوس ورځم، اجان هم په کور کې یوازې دی. وی جان زویا دا ولې چاړي؟ مورې دا هغه ګل خان واله ما. وی د ګل خان دومره همت چې تی ووالې؟ خدا راته ووایه چې کله ووهلې؟ مورې پرون چې د مکتب نه راتلمه نو وی وهلمه. وی ته ځواني مرګ شې نو اوس ولې جاړې؟ ځکه مورې پرون زما د یاده وتی و. Pacha, pacha.